لومبنی خبره خدا چې منګی راضی ولی نو دا غی جواب ده عزت مندرونو چې منګی دا د انسانانو د اعمال د وجنه راضی کله چې د انسانانو اعمال بد شي او د اعمال خیر ونسته انسانان نو د انسانانو د اعمال د وجنه رب العالمین په انسانانو باندې د انسانانو رزق چې کم دی هغه بند کی او د رزق کې د تنګوالي دپاره رب العالمین هغه د انسانانو د خوراک چې کوم څیزونه دي هغه ګران کړي. رب العالمین قرآن مجید کې دې خبرې طرف ته اشاره کړې ده. رب العالمین فرمایي ان الله لا یغیر بقوم حتى یغیر ما بانفسهم. رب العالمین د یو قوم حالت نه بدلی مگر رب مگر چې کله دا خلک په دې خلکو باندې چې کوم حالت وي دا بدل کړي. مطلب د دې آیت دا دی عزتمند وروڼو چې کله دا خلک خپل اعمال بدل کړي نو رب العالمین د طرف نه به د رب العالمین فیصلې هم بدل شي. کله چې انسانان خپل اعمال نه بدلی نو د رب العالمین د طرف نه چې کوم فیصلې دي هغه به هم نه بدلیږي. که زما عمل ښه وي نو زما دپاره به د اسمان نه فیصلې ښه راځي. که زما عمل بد وي نو زما دپاره به زما د عمل چې کوم جزا ده او زما د عمل چې کوم بدله ده هغه به هم بدوي. دا پښتو مشهوره متل دی خلک وایي چې څه کوي هغه به ریبي. ما چې کوم عمل کړی دی نو ماته به زما د هغې عمل جزا او بدله به میلاویږي. که زما عمل ښه وي نو د هغې بدله به هم ښه وي. که زما عمل بد وي نو زما د عمل بدله او جزا به هم بده وي. دویمه خبره عزتمند وروڼو دا ده چې دا منګایي دا څوک راولي؟ دا یو حاکم راولي، یو نګرام راولي، یو مشر راولي، یو انسان راولي؟ نه عزتمند وروڼو، منګایي دا رب العالمین راولي. دا د رب العالمین په لاس کې ده. حدیث کې راځي، دا سنن ابي داود حدیث دی، انس رضی الله تعالی عنه د دې حدیث راوی دی. انس رضی الله تعالی عنه فرمایي وای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته صحابي کرام ووي چې غله سعرو اې د الله نبی ریټونه چې کوم دي هغه اوچت شول. په بازار کې څیزونه ګران شول، منګایي راله. فسعر لنا اې د الله نبی زموږ دپاره ریټونه مقرر کړه. نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایل په دغې وخت کې دغه جواب زمانه دی، دا خبره زمانه ده. دا تمام انبیاء و سردار زموږ ستاسو رهنما، زموږ ستاسو د خوږ نبی د محمد رسول الله خبره ده. هغه ورته فرمایي چې ان الله هو المسعر، رب العالمین چې کوم دی اسمانونو والا ذات هغه ریټون مقرر کوي. ریټون زما په لاس کې نه دي. زما عزتمند وروڼو، دې حدیث نه دا خبره معلومه شوه چې دا ریټ دا د کوم حاکم په لاس کې نه وي، دا ریټ دا د کوم مشر په لاس کې نه وي، د کوم دکاندار په لاس کې نه وي. دا د رب العالمین فیصله ده. رب العالمین د انسانانو اعمالو ته ګوري او د هغې مطابق رب العالمین د انسانانو دپاره د رزق فیصلې کوي. کله د انسانانو اعمال ښه شي رب العالمین د طرف نه د رزق باره کې د فراخۍ فیصله وشي، او چې کله د انسانانو اعمال هغه بد وي نو د رب العالمین د طرف نه د انسانانو دپاره په رزق کې د بندیز او په رزق کې د کموالي فیصله د رب العالمین د طرف نه وشي. نو زما عزتمند وروڼو، زموږ نصیحت زما وروڼو ته دا دی چې کوم خلک په دغه معامله کې کنزلې کوي خپل مشرانو ته، حکمرانانو ته، د هغې په صورت به دې وایي. والله العظیم عزتمند وروڼو، د دې خلکو دا اعتراض دا په حاکم وقت باندې نه دی، د دې خلکو دا اعتراض دا په خپل مشر باندې نه دی، د دې خلکو دا اعتراض دا په دې زمانې باندې نه دی، بلکې د دې خلکو دا اعتراض دا په رب العالمین باندې دی. ځکه چې د ریټونو فیصله هغه څوک کوي؟ ان الله هو المسعر. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې رب العالمین چې کوم دی هغه ریټونه مقرر کوي، دا د چا په لاس کې نه دي. نو لهذا عزتمند وروڼو، داسې نه چې مونږه خپلې شکوې هغه د حاکم نه کوو، خپلې شکوې د مشر نه کوو، خپلې شکوې هغه د دکاندار نه کوو. باید چې مونږه خپل اعمال سم کړو او خپل رب العالمین طرف ته توجه وکړو او خپل اعمال چې کوم دی پای کې د هغې اصلاح وکړو. انشاءالله الرحمن رب العالمین به ریټونه سم کړي.
الله سبحانه وتعالى بدي خبره ده عمل توفيق لك وما علينا البلاغ.